چې دغه یو سوال زما قبول که خدایا، دغه فریاد زما قبول که خدایا. ماله نیمګړې مینه بیرته راکه، ماله سپېڅلې مینه بیرته راکه، ماله واپس خپل ماشومتوب راکه، ماله واپس خپل لیونتوب راکه. خړې دوړې مې په سر واړوه، ماله واپس که مکلتوب راکه. زما ځواني زمانه بیرته واخله، زما خاني زمانه بیرته واخله، د ماشومتوب بدل کې خدایه زما ثاني زمانه بیرته واخله. زه مې جانان له بیرته ځکه ورځم، زه مې قربان له بیرته ځکه ورځم، ورڅه خوږې خوږې کیسې کوم، ورسره بیا په کور کې شپې کوم. درمان لاله بیرته واپس هغه دوران که خدایا، ما په ما مین زما جانان که خدایا. بیرته په شا هغه ګزران راوله، بیرته په شا هغه ګزران راوله، بیرته په شا هغه دوران راوله. دغه پاخه کورونه بیرته وران کا، دغه پاخه برجونه بیرته وران کا، دغه کږې سترګې په اور واړوه، دغه کاږه نیتونه بیرته وران کا. هغه کچه کچه کورونه جوړ کا، نړېدلي دیوالونه جوړ کا. د یار په کور کې بوټي بیا وکره، زمونږ په کور کې کړونجونه جوړ کا. د یار په کور کې بوټي بیا وکره، زمونږ په کور کې کړونجونه جوړ کا. د یار په وره کې سپینلي ځوړن که، زمونږ په بیره کې ټالونه جوړ کا. زما په مخ کې کوتي بیا راوله، د یار په مخ باندې خالونه جوړ کا. هغه ګودر راله واپس چالو کا، د پیغلو جنو کتارونه جوړ کا. د دې دنیا عقل بیخي بدل کا، د دې دنیا شکل بیخي بدل کا. د ذلت ژوند له دې دنیا نه ورک کا، د دولت ژوند د دې دنیا نه ورک کا. پخواني خلک مشران راوله، هغه سپینګیري بزرګان راوله. د ځینې خیالونه مې بیخي پکار دي، د ژرندې اوړه راله بیخي پکار دي، ماله بیخي شراب خواږه پکار دي، ماله د شین منګي اوبه پکار دي. نور مې په زړه کې هېڅ ارمان نه لرم، صرف ارمان په تیر ګزران کوم، صرف ارمان مې د جانان کوم، صرف ارمان مې د جانان کوم. درمان لاره نظم دی، زړه مې تور له دې دنیا دی، زړه مې تور له هر یو چا دی. ډېر د لوړې راخطا شوم، د یو چا نه چې جدا شوم، د خپل زړه ته رالګیا شوم، د خپل زړه سره ګویا شوم. وایم تا څه کړي زړګیه، ته له کومه خره تېر شوې. زه منمه چې زمری وي، خو اوس پنجه کې راګیر شوې. دا خلو به د پانزیب د بس که ووتې که ګیر شوې، زړه به ښکته پورته نه کې، بس که خط شوې او که شیر شوې. زړه مې ما ته رالګیا شو، زړه زما سره لګیا شو. وایي چا دا خبره داسې نه ده، دا سندره داسې نه ده. چاته به کاکا وایي، چاته به ماما وایي، چاته به سلام کړي، چاته به آشنا وایي، چاته به زړګی وایي، چاته به غمی وایي. دا د مینې مجبوري ده، نه سړي ته به سړی وایي. دا د مینې مجبوري ده، نه سړي ته به سړی وایي. یا به چاته کاکاجي وایي، بعضې نیم ته به حاجي وایي. چا ناست شي مخکې رستو، بعضې ته به جي وایي. د دې یو سړي دپاره هر سړي ته به خانجي وایي. زه پې بیرته ورچپه شم، ورته ښه بلا غوسه شم. زه پې بیرته ورچپه شم، ورته ښه بلا غوسه شم. زه پې بیرته ورچپه شم، ورته ښه بلا غوسه شم. زړه او عقل مې په جنګ وي، زه د دې په تماشه شم. زړه او عقل راله دواړو وار په وار یې راله راکړو، د جرګې مشر یې زه کړم، ټول اختیار یې راله راکړو. بس جرګه مې داسې وکړه، فیصله مې داسې وکړه، راګزار مې کړه لوښکته. ویم عقله ته یې ملامته، زړه په سمه لار روان دی، صرف ته یې په غلطه. زړه په سمه لار روان دی، صرف ته یې په غلطه. که د یار د کلي سپی دی، موږ ته ډېر دی باعزته. که هر څوک د یار د چم دی، موږ ته ښه ډېر محترم دی. ما ته دواړه برابر دي، که رقیب دی که صنم دی. عقل ما ته وایي لیواله بس په تا کې دغه غم دی، بس صنم دی او صنم دی، بس صنم دی او صنم. درمان لاله نظم دی. ما چې پرېږدې جانان او ښه کلونه ورکې تېر شي، چې د ستا ځواني زړه شي، ښه وختونه ورکې تېر شي. ګرانه داسې وخت به راشي چې د ستا قدر به کم شي. بیا به ته په خلکو بار شي، دا دنیا به په تا بار شي. زه به خلک در یادېږم، مخې ته دې کېږم، خو بیا به ستا د ګوتو وته یم، بیا به ستا د وسه بار یم. بیا به ته لاسونه مړه وړي، بیا به ستا د لاسه بار یم. بیا به ته په ژوند کې تنګ شي، ستا ژوندون به په عذاب شي. شي دنیا به په تا تنګ، ستا سکون به په عذاب شي. بیا به خوب د ستا نه لاړ شي، په نشو به اوده کېږي، په سوچونو کې به پروت یې، په ګولو به اوده کېږي. خوب به نه وي ګرانه یاره، په دوکو به اوده کېږي. بیا به خوب کې درله راشم، لیونتوب کې درله راشم. بیا به تا سره په شور شم، بیا به تا سره په زور شم. ځواني به درنه غواړم، خاني به درنه غواړم، خپل ښایست به درنه غواړم، ساني به درنه غواړم. بیا چې ته له خوبه پاسې، رپېدو کې به راپاسې، په سلګو کې به راپاسې، تورو په تیارو کې به راپاسې. ته به دومره وارخطایي چې زما طلب به وکړي او زما پسې به راشي. په کوڅو کې به راسر شي، نیمو شپو کې به راسر شي. ای لیواله ادیرو کې به راسر شي. بیا به سلی اواز درکړي، بیا به مړی اواز درکړي. دایم په ما ګرانه، دایم جانانه. ته به بیا په چغو سر شي، خې ترخې کړي کې به وکړي.
एकदمی به په خندا شي سمدستي به په خندا شي ستا آواز به ټول بدل شي ستا انداز به ټول بدل شي ای په لارو کې به ناست ای په خاورو کې به ناست ته به بیا په چغو جاړې ما به بیا له خدایه غواړي اخري کې به جانانه ته زما غوندې سړی شي ته بیخي به لیونی شي ته بیخي به لیونی شي نظم دی درمان لالا دا کیسه یو اندېښنه وه دا کیسه د بیلتانه وه زه وړوکی وم یارانو بس چې لږ غوندې رالوی شوم لږ په ښو بدو پوه شوم ایسته ورک شومه د کلي ایسته ورک شومه په ښار کې د دې ښار په ښکلاګانو د دې ښار په رڼاګانو زړه مې بیلو ځان مې بیلو د دې ښار په خنداګانو زه په دې جهان کې نه وم چېرته ومه بل جهان کې داسې ورک ومه په ځان کې لکه ومه په اسمان کې څه مې خپل عمل ښه نه و او څه لږې شان پیسې وي څه مې خپل زړه کې مستي وه څه وړې وړې نشې وي وایي څه جرنده وه خرابه څه دانې ورته لمدې وي څه مې خپل نصیب خراب و څه د وخت دا تجربې وي څه یادونه د سپوږمۍ و څه مې نورې مسلې وي ژوند که ښه و او که ورانو خو بس وخت او روانو لیونتوب په مخه راغلی زلمیتوب په مخه راغلی نو سپوږمۍ شوه را په یاده لیونۍ شوه را په یاده د خپل کلي په لور لاړم د خپل سلي په لور لاړم چې مې کلي ته ورپام شو تمامي عقل مې حام شو نه ګودر و نه چینار و نه ښکلا و نه سینګار و هم حجرې وې شاړې پاړې نه رباب و نه ستار و نه په بیره کې زانګو و نه په بیره کې چغار و نه په کلي کې سپوږمۍ و نه په کلي کې ریبار پټ په زړه کې مې له ځانه لیونۍ پوښتنه وکړه درمان لالا پټ په زړه کې مې له ځانه لیونۍ پوښتنه وکړه ما په کلي کې له چانه له سپوږمۍ پوښتنه وکړه وي اوبه له ورخه تېرې ما بس پوښتنه وکړه وایي څه کمه کلي لیواله تا یې اوس پوښتنه وکړه وایي داسې مه وایه چې کله او داسې مه وایه چې ولې خو مودې کېږي لیواله چې سپوږمۍ تندر نیولي دغه تندر له اسمانه راګزار شو ناګهانه په دې ګس طرف مې دړ شي چې رایاد مې شي جانانه چې رایاد مې شي جانانه چې کله پښتو کله په ننګ کې مړه شي دا پښتانه دي په سرنګ کې مړه شي خلک د سر سړي سنبال وساتي موږ نه د سر سړي په جنګ کې مړه شي امن یې خوښ دی صرف ځان یې نه دی درمان لالا امن یې خوښ دی صرف ځان یې نه دی لکه پتنګ د شمې څنګ کې مړه شي دا پښتانه دي په سرنګ کې مړه شي درمان لالا نظم نه راځمه چې ښه ښایسته امن به راشي ښه ښایسته وطن به جوړ شي ښه ښایسته بخار به راشي ښه ښایسته ګلشن به جوړ شي هر یو باغ به سرې غوټۍ وي ښه ښایسته چمن به جوړ شي بیا به څوک بې یاره نه وي د هر چا سنم به جوړ شي خو بس دومره کار کول دي مخورس پیدا کول دي مونږ ټول پښتانه یو یو دا تصدیق ورته کول دي هر زلمی به شاه زلمی وي هر زلمی به معتبر وي هر زلمی به شاه زلمی وي هر زلمی به معتبر وي هره پیغله به ځلیږي ترېنه ډک به هر ګودر وي مازدیګر به ګلورین وي په سهار کې به اختر وي څوک به چرې خفه نه شي هر سړی به بختور وي خو بس دا د نفرت کرخه دغه کرخه ورانول دي او بس دومره کار کول دي مخورس پیدا کول دي مونږ ټول پښتانه یو یو دا تصدیق ورته کول دي مړه دومره څوک راپاسي مونږ ټول سره پخلا کوي ما هغه سره پخلا کوي هغه ما سره پخلا کوي څه به خیر دی زه پخلا کوم څه دی ما خیر دی پخلا کوي هغه یو مونږ نه خفه دی یا به مونږ له څوک پخلا کوي راشه لاس په لاس کې راکړه مړه پرېږده د چا مه اوره دا زمونږ د سر دشمن دی د قاضي ملا نه واوره سر د روغې کامیابي د په کلو غوږونو واوره د لیوال ښایسته شعرونه دي خو ځان پې پوهول دي خو بس دومره کار کول دي مخورس پیدا کول دي مونږ ټول پښتانه یو یو دا تصدیق ورته کول دي دا تصدیق ورته کول دي زما د ستړي ژوندون ستړی داستان درمان لالا دا نظم واوره زما د ستړي ژوندون ستړی داستان د ماشومتوب په خوږو پوهه نه وم چې د ځوانۍ درشلته وختمه له ډېرو ستونزو سره وړاندې شومه زه به اکثر په ژوند کې تنګ شومه نو ما به اکثر له خدایه مرګ غوښتلو ما به د ژوند نه ځان جدا ګڼلو ځکه به ما له خدایه مرګ غوښتلو په یوه شپه له کاره ستړی راغلم په وجود روغ وم لکه مړی راغلم سترګې مې پټې شوې دستي وده شوم دستي لاسکه چې بیخي وده شوم څوک راله راشي ما له خوبه پاسئ زما وجود مانه پکټ پاتې شي زه خپل وجود د لاسه کلک ونیسم زه خپل وجود ځان ته په زور راکاږم د خپل وجود نه مخکې رسته شمه یو څو کسان وي ما له خواله راشي زما وجود مانه په بله یوسي د خپل وجود پسې روان شم زه بیخي په یو دوه کې حیران شم زه څه خلک مخکې وي او څه ورپسې وجود مې مخکې وي او زه ورپسې درمان لالا څه خلک مخکې وي او څه ورپسې وجود مې مخکې وي او زه ورپسې چې جنازه مې له وجود وته بیا یې اوږو باندې راپورته کړمه خپلې ډولۍ سره په خپله سیبه د کلي بر کنډه ورته وختمه وجود مې ونیوه د لاسه که نه ورته مې وویل راپاسه که نه ما پسې ښې منډې وهلې خو چا نه لیدمه ما پسې ښې سلګۍ وهلې خو چا نه لیدمه په آخري کې یې زما وجود لکنده وکړه کیسه اوږده وه خو بس ما درته په لنډه وکړه سلګو نیولی وم د مخ رنګ مې بیخي خراب و د خوبه پاڅېدم د خولې خوند مې بیخي خراب و لیوال خوبونو کې خپل مرګ ولیده بیا به مې مرګ له خدایه نه غوښتلو بیا به مې مرګ له خدایه نه غوښتلو
نظم دی لیونۍ پیغله په خوبونو کې راتله لیونۍ نه منې کېده سر ټول ببر ببر په سرو سترګو جړېده سرې شونډې رپ نیولې دردېدلې ښکارېده او په شونډو رپېدو کې راته دغه شان دی وایي په وړو وړو سلګو کې راته دغه شان دی وایي د کام پیغله یم شاعره ګورې ما چې یاد نه کړي زما سترګې یادې نه کړي زما شونډې یادې نه کړي لوپټې نه مې کلار شه د مخ کوتي یادې نه کړي شعر له رنګ د بله راوړه زما زلفې یادې نه کړي دې خبرو ثمرګرو زما وار ما نه خطا شي دا په ما راغوټه کېږي زما ځان ترې نه خطا شي زه یې نیسمه بېدمه وي خپل ځان ترې نه خطا شي بیا اسمان ته سترګې ته وکړي چغه وکړي ناګهانه زه غوږونو ته لاس کېږدم چغې رسي تر اسمانه وایي خدایه دا څنګه شاعر دی چې منې کېږي ځنې زمانه بیا مې ښه ګرېوان نه چوړ کړي وایي څه غواړې زمانه بیا یې وویل شاعره زما نوم په خوله وانخلې دا تپوس به درنه کېږي دا بدل به درنه اخلم دا زما حیا چې اخلي نو دا ستا حیا به اخلم خو به ستا ته دومره وایم د لیکلو نه ما بار که د ستایلو نه ما بار که ما په کور دننه پرېږده د محفلو نه ما بار که ای نو د ګریوان د پرېښودو سره دیکه یې راله راکړه وایي شاعري دې ښکلې نه ده دا فتوه یې راله راکړه او پتلو کې یې ملګرو دا کیسه یې راله راکړه چې درنه دې یاده نه کړم چې مې ښکته یاده نه کړي درمان لالا شعر واوره چې درنه دې یاده نه کړم چې مې ښکته یاده نه کړي چې دې غوره یاده نه کړم چې مې ښکته یاده نه کړي چې درنه دې یاده نه کړم دا دې نه بیا کټ که خیر دی چې درنه دې یاده نه کړم چې مې سپکه یاده نه کړي چې دې غوره یاده نه کړم چې مې ښکته یاده نه کړي درمان لالا بیا مې ښه ګرېوان نه چوړ کړي وایي څه غواړې زمانه بیا مې ښه ګرېوان نه چوړ کړي وایي څه غواړې زمانه ای نو د ګرېوان د پرېښودو سه یو دیکه یې راله راکړه وایي شاعري دې ښکلې نه ده دا فتوه یې راله راکړه او پتلو کې یې ملګرو دا کیسه یې راله راکړه چې دې ښکت چې درنه دې یاده نه کړم چې مې سپکه یاده نه کړي چې دې غوره یاده نه کړم چې مې ښکته یاده نه کړي نوره ستا خوښه لیواله ګورې ما چې یاده نه کړي ګورې ما چې نیمه شپه وه کور ته راغلم نیمه شپه وه واویلا وه نیمه شپه وه کور ته راغلم نیمه شپه وه واویلا وه چېرته شوې څه خطا وه چېرته شوې ناروا وه د اسمان څومره پړکېږي ګوره څه تیزه هوا وه یا خو ظلم چېرته شوې او یا شوې څه ګناه وه یا خو ظلم چېرته شوی او یا شوې څه ګناه وه عجیبه غونده کې شپه وه د کلونو نه اوږده وه په هوا کې داسې شور و لکه ښه چا نه خفه وه په هوا کې داسې شور و لکه ښه چا نه خفه وه په اسمان دومره وحشت و لکه شوې دماکه وه په اوبو کې غلغلی وه پکې یو نیمه ګلی وه په اوبو کې غلغلی وه پکې یو نیمه ګلی وه ما ته دا معلومېدله ښه صفا معلومېدله لکه ځمکه خوځېدله چې سپوږمۍ تندر نیوله چې سپوږمۍ تندر درمان لالا غزل دی چې مازدیګر زموږ د کلي عجیبه شان کشاله وه د چا حسن په ګډاو د چا مخ باندې خواله وه او زموږ د کور په مخه یو کتار د چینارونو د سپوږمۍ د کور په غاړه د خوږو اوبو وله وه او زه له هغې په مستی یم چې ښه ډېره غریبي وه درمان لالا زه له هغې په مستی یم چې ښه ډېره غریبي وه یو زوم یو ساقي و یو کاسه و یو پیاله وه او چې زما لالی وژله یو پیری چېرته نه راغلو چې په مخ یې تربوزکو په لاسونو کې اسله وه او چې ګټلی جنګ یې بایله په لیوال باندې یادېږي چې ګټلی جنګ یې بایله درمان لالا بس زما پیژنګلوله صرف دومره حواله وه